بیټ نیکه پشتو ادبي ټولنه ده. زه هغه سره چې کوم د شاعرانو محفل ده او صحبت ته هغې کښې ناست یم. دا وخت زه دو سره میلمه یم او اوس به د موږ یو خو شاعر زوہیب بیٹنی صاحب چې هغه د دغې علاقې یو جوان او مزیدار شاعر ده، نو تاسې د زوہیب بیٹنی څخه څو نوي او تازه شعرونه واورئ. د کمران بیٹنی ډېره مننه شکریا چې د په داسې وخت چې پروګرام را جوړ کړ او بیا یې موږ ته بلنه راکړه، موږ یې وغوښتو. د ده ډېره مننه. یو غزل ده چې نوید استاد چې د محبت کار مې افضل کړی دی، د محبت کار مې افضل کړی دی، ما په تڼاکو خپو مزل کړی دی. د محبت کار مې افضل کړی دی، ما په تڼاکو خپو مزل کړی دی. او واده مې وکړه بې وادې نه شمه، واده مې وکړه بې وادې نه شمه، غربت دی سوال یې د چارګل کړی دی. واده مې وکړه بې وادې نه شمه، غربت دی سوال یې د چارګل کړی دی. او داسې بې نسله زمانه سوسیبه، داسې بې نسله زمانه سوسیبه، د لاندې توت ته پاسې ګل کړی دی. داسې بې نسله زمانه سوسیبه، د لاندې توت ته پاسې ګل کړی دی. او انشاءالله بیا به دې نوم نه اخلمه، انشاءالله بیا به دې نوم نه اخلمه، د زړه علاج مې مکمل کړی دی. او اخیر شعر ده چې څومره خواږه لفظونه لري، څومره خواږه لفظونه لري، ساګیر خو حد په دې غزل کړی دی. ډېره مننه. دا و زوہیب بیٹنی صاحب چې ډېر ښه خوږه شاعري یې تاسو ته پیش کړه.